تاسو وګورئ چې مونږ پاکستان او افغانستان دواړه ګاونډي ملکونه دي او تاسو مشهور متل دی چې هر څوک بدلولی شي خو ګاونډي نشي بدلولی او بدقسمتۍ نه په دې تېرو شوو 40 کالو کې په افغانستان باندې مختلف وختونه سره چې ای باندې سخته راغله هلته کې مختلف ملکونه هم قبضه وکړه او وروسته هغې بیا امریکا راغله او په دې ټول ریجن کې که د افغانستان او د افغانستان د خلکو څوک په کار راغلي په سخته کې پاکستان دی د پاکستان خلک دی یو پروپاګنډې دي ځینې خلک داسې دي چې دلته هم هلته هم افغانستان کې هغې نه غواړي چې دا دواړه ملکونه دي یو بل ته نږدې شي د خلکو د ښه کنټیکټس وي تعلقات دي وي او خلک ته د یو بل نه پیدا چتې کړي نو هغې قسمه قسم بیانونه ورکوي هغې چې دی نو نفرت خوري مثل انډرسټینډینګ خوري نو ما په خیال باندې ښه طریقه دا ده چې دا چې کوم دی نه بیانبازي د یو بل خلاف دا پکار نه ده بله خبره دا ده چې که دا اوس طالبان حکومت دی نو دا افغان طالبان چې څومره هلته کې په حکومت کې دي دا زیات پاکستان کې وو د پاکستان نه به دوی سفرونه کول قطر ته یو ای ته سویټزرلینډ ته چې کله به دوی مذاکرات کېدل پاکستان پاسپورټ سره بدلل نو پاکستان هلته کې ډېر خپل کوشش کړی دی چې افغانستان کې امن نه شي خو بدقسمتۍ نه چې هلته کې حکومت راغی امن نه راغی نو هغې زیات اغېزمن چې شنو پاکستان شو دا چې کومه غټه مسله ده په دې ټایم کې پاکستان کې دهشتګردي چې کوم ملیټنس دا وایلنس دی تاسو ته پته چې پاکستاني طالبان افغانستان کې دي خو دا اوس نه دي دا 2015 کې چې کله اپریشن شروع شو ضربېضب ایونه تللی دي زما په خیال باندې دا د افغان طالبانو امتحان دی چې دا مسله ډېر په طریقې سره هینډل کړي خو پکار دا ده چې کوم د هغې نه کیدی شي او پاکستان کې د امن راتلو لپاره خپل کوششونه وکړي خو دا بیانبازي چې ده نو که دا دلته کېږي که هلته کېږي دا پکار نه ده او زما په خیال باندې زیات ضرورت چې دی په دې ټایم کې هغه افغانستان ته دی ځکه چې دا ریسنټلي تاسو وکتل نو د امریکې صدر ټرمپ وایي چې موږ به د افغانستان کې چې باګرام ایربیس دی موږ به د هغې قبضه دوباره اخلو نو که فرض که امریکا راځي نو به دا وان نه راځي که نه به خامخا خپل فوج راولي جهازونه به راځي هلته به هغې قبضه کړي نو افغانستان ورسره بیا د ډسټیبلایز شي نو خدای مګر که افغانستان خرابېږي نو ما نه دی خیال چې په دې ریجن کې به افغانستان ته یا د افغانستان خلکو ته مرسو پناه ورکړي یا به د خپل باډر کلو کړي دا پاکستان دی اوس هم په لکونو باندې افغانان مشته دي خو زه چې تاسو ته ما څنګه ووایي چې ځینې قوتونه افادپرست طبقه دلته هم شته هلته هم شته هغې چې کوم دلته کې معروضي حالت دي نو هغې خبر نه دي خو هغې د خپل مقصد دپاره بیانونه ورکړي بیا دې کې داسې صحافیان شته د دلته هم شته هلته هم شته چې هغې ته د دې حالاتو پته نشته خو هغې چې دی نو خلک مسګایډ کړي زموږ چې کوم پالیسي میکرز دي هغې مسګایډ کړي نفرت خوري بهترین حل دا دی چې مذاکرات بیا مذاکرات بیا مذاکرات او بل چې دا د دواړو ملکونو په منځ کې کوم تجارت کې رکاوټونه دي او دا پیپل ټو پیپل کنټیکسټ د خلکو منځ کې رابطې تل دا تګ دا چې څومره سیوا شي دا څومره اسان شي په دې سره به د دواړو ملکونو منځ کې تعلقات ښه شي